گٹا بیلات بکیگی خدا دا تویما چدا دا سی الیکشن دے چدا سی الیکشن نا پا پاکستان کے مخ کے شوے دے او نا پا بیاوشی سونا ظلمنا او زیادت ہے او سونا رکاوٹونا جمنگ تا جوڑی گی نلاو سی نور سسکے او سی ویشتل شو روکڑو خدا دے ٹول باوجود پار سکی دی ناکام دی او عمران خان روز تر وضا چی دی کم حربی استعمالی اللہ تعالی پا برا بیئی یو رز دی والا لسکالا جیل ور گئی بل رز والا سوار لسکالا ور گئی خو پرشتیا وائے پا ایماندارے وائے ستا سو سالی خرابی شوی دی که زیادی شوی دی تا انشاءاللہ پا 2013 کم دا پی ٹی آئی حکومتو او پا 2018 کم دا پی ٹی آئی حکومتو او پا 2024 کم دا پی ٹی آئی حکومتو دا پرائم منسٹر ہاؤس نا یو ڈیریو جتا کراو کور تلر نو دا سبانا گراب پا برا شروع شو او نن اسمان ترسی دلی دے خود آغا بلے او غٹا خوبیدہ دا آغا غٹا خوبیدہ دا چھ دا آغا سون جہداد دے کعپا بنگالا دے او کعپا زمان پارک دے آغا وسیعت لے گلے دے وسیعت لکلے دے چھ زما دا مرگ نا پس پا دما دا جہداد طول وقفی شوکت خانم اسپتال تا او دام دا تویما چھ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دروغ بنو آئیو رشتہ جواب برا کوئے عمران خان غل دے کا ساز دے ساز دے کا نا دا دیار لس پاٹے غلی دی کا ساز دی خانو چھ ارکل دی غلی دی او تاسو امنگ تر ٹولو تا پتا دا نو دی چھو اس راشی نو تا تسوی چھو اوٹ راکے زب منگ بس سکو لکا منگ بس سکو او دا سی منافقین پا دی خلکو کشتا چھ دا غی مر گرشتا آیاو وی وی لرو برو پختون دا سی پختون آغا سی او کل اوئی چخپل خورا اخپل اختیار نوزت آسو توئی ما چه زمار اونو ترینیم کالا عمران خان حکومت کلده خو پا فیڈرل گورنمنٹ کی طول اختیار دا پختنو طول اختیار نو منگا و تسوائیو تو اخپل خورا اخپل اختیار غواری منگ مضبوط پاکستان غوار و دا پختنو اختیار غوار حیدر خان پٹول پاکستان کی یو سیٹو پٹول پاکستان کی آغا یو سیٹو اوڑو آل دا پختنو پتبایا کے استعمال کو او دازلو دازل خود مکا که پاس شا نو بیابت چطا اوڑی دا سیٹ دادل دا سیٹ که پاس شا چرے خدای دی نکی نو دا با چطا اوڑی دا با دا مریم نواز پا جولے کیا چھے او دا ماتے چھے سو کدرو لے دے عبدالعزیز خان عبدالعزیز خان چھ دے نو آغا زان تخپل ووٹ نشی چولے آغا تخپل زیے ووٹ نشی چولے آغا تخپل خزا ووٹ نشی چولے آدھا بلی الکی نیراوستے دلتے منگل پسار سور کرے تیسرا بلا زمانگ دا الکی دا پی کے چپن خلق نو تیوی
چې ټیکټ در کوم خو زما د الیکشن ټوله خرچه به برداشت کړي. مولانا صاحب، مولانا صاحب ته سو چکا یو خوا ټیکټ ورک دلاور خان صاحب زوی، دلاور خان صاحب زوی عدنان لا چا ډېر غټ عالم دی، دیوان پاس دی، بل ټیکټ یې ورک اعظم خان لا دا غرور لا هم ډېر لوی عالم دی، بل ټیکټ یې ورک د افتخار ممن زوی لا چې هم ډېر لوی عالم دی. نو زما وروڼو بل ټیکټ یې ورک پی کې چپن کې مولانا عبید الرحمان مولانا نو زما وروڼو عبید الرحمان چې دی په دې حلقه باندې ایم پی اے پاتې شوی دی پنځه کاله. یو منټ صبر لږ صبر، پنځه کاله په دې حلقه باندې ایم پی اے پاتې شوی دی که هغه کردار او گفتار سم وی او پاټۍ سره مخلص وی او تاو سره مخلص وی نو نن به زه نه وم ولاړ په دې تقریر ته به هغه ولاړو داغ تقریر به هغه کو ما به نه کو خو هغه څه وکړه هغه ټوله حلقه خرڅه کړه په سینیټرانو هغه د درېو کسو نه پیسې اخیستې دی یو نم نه کلی چې دی ایسته نو صلاحي وزیر اعلی و هغه وخه نو صلاحي ورته ووی چې خان صاحب دی مو باسه ځکه چې دویش کسان خان صاحب ایسته نو هغه ورته وی چې ولې وی حکومت به مات شي دی مو باسه حکومت به مات شي نو خان صاحب ورته څه ووی خان صاحب ورته وی چې یو ځل نه دو سو ځله دې حکومت مات شي خو ګنداګې په ټوکرۍ کې نه پرېږدمه